يوم ان شاء الله جو امید ساتم جو پرسکونه میچ بکیږي انجویمنٹ بو وی تماشای بم تنه خواند ولی او کبر سو مسافرونه تر بنای بم تنه خواند ولی شیر با خپل خدارو ټیمونه ویلور دی ما لپاره ګور ټیمونه یو برابر دی دلته کې مین مطلب راځي د ال پی ډبلیو یو مې پر شهر گزارا دلته مین مطلب راځي د ال پی ډبلیو دا ال پی ډبلیو دا ته مطلب ای چاړو څو تنه په مطابق کې شي نه تاسو د وړا لکه ګورو ټیمونه لپاره ایکوال دغه بوي کوشش کوي چې بالکل 100% دی نه بس شکر الحمدللہ زغنن ټول تماشای دے پار ډیر شکریہ دا کام چې دمر کراوډ راغلا دا کتر دا ایمیش ټیم کې دا سا هم خاص کسان نشتا خو بیا هم شیر دے کراوډ دے شیر دے دلچسپی دے پار داخل کرا چې دا ایمیش کتر دا داسې واشو ولې چې بالینګ لګا او صحیح کو ګول لین کې وال کو وال ایکسترا پانس کې ده ا دې دا وای چې رین او نا بس دا خو نه کو مرال دې بس کې کې بیل نه یو برتي بس بیا برتي کې خو جام تاسو پکارو چې تاسو پریکټس ښه کړئ او ځکه چې دا کم لو به اوس دې ټیم کې روانه ده دا خو نه نه بالکل صحیح خبر ده خو ان شاء الله کلاډیان ولاړ دي هم تکړه تاسو د خپل کلاډیان نو مطمئن یې ان شاء الله ان شاء الله سکور وکي 110 سکور وکي ان شاء الله فایټینګ سکور وعلیکم السلام حمزہ بھائی تاسو ډیره مهرباني چې موږ میچ ته تاسو رالی ډیره مننه ستاسو او ان شاء الله بس میچ شروع دی او زه په یوسف ته غوښنه وتا سو نه کومه دره ته وایي چې تاسو د خپل ټیم نو مطمئن یی چې دا میچ وګورئ تاسو ان شاء الله لکان او خدي ماشاء الله خپل پرفورمنس وکړو زه دا کومه مرحله کې تاسو روان یی دا خو بالکل نه مرحله نه بس بالکل لکان ان شاء الله خفایټ وکړي هار جیت خو د میچ صدا خو کیږي ان شاء الله موږ خپل کوشش کوو چې وګټو ان شاء الله تاسو کوم کوم داسې کلریان چې دی غمو من صابر بھائی شو بادشاہ دے او رزاق شو رزاق اوس خیر دے اوٹ شو انور بھائی دے انشاءاللہ خدا کئی اور بالران تا سرشتہ زکدا بالنگ مخد انشاءاللہ ډیر زبردست دے رزاق بریکر او تور دے را سره سنگ بالر رزاق سپینر را سره رزاق دے وسیم دے او انشاءاللہ بالنگ مون خدے مون گو انشاءاللہ 110 سکور پر جوړ کو کنا انشاءاللہ فائیڈ ور سره کو بیا انشاءاللہ ما پورے یقین دے جتا سو بیٹھا ہے ہمیں